بسم الله هو ريت زاهي دا برمانو تي ديوكي بخلقو مريد من ضد دا سوبي قصد بعد الساعة كان يوقع دا هول برشو دا غير مقصد دا وجرا كم ضد دا چلتی سزلا دي پائے کے صاحبیا دکم کم ایشو دی کم کم مسائل دی نو اغم ایڈرس کول دی اور دیو والے سر یو مضبوط تنظیم جوڑو دی جاگا نہ صرف ملکی سر بانے بلکہ انٹرنیشنلی سر بانے دا غیر سر دا غیر کوارڈینیشن شی اور دا صاحبیا رو بلا محبود دبارا قدم رو پوردش من سر پیخور سین صاحبی ابراہیم سے موجود دی اگر دا پوست کو لے گوڑا والے سر دیو والے سر دیو والے سر دیو والے سر دیو والے په داسې وخت کې چې کله اوس هلته قبایلي ضلع وې او مخکې د فاټه په نوم یادېدې هغه اوس په دې کې ضم شوې او هغه هلته اوس ډېر یو غټه خلا پیدا شوې د صحافت حوالې سره د انتظام حوالې سره د سیاست حوالې سره د ترقۍ د حوالې سره نو څه زیاتره هغه چې سیمو ته زموږ پام شوې چې زموږ دا ګوري چې د خیبر پښتونخوا سرحد پېښور نه لرې پرې کې زموږ ضلع دی اوس د کټان شو کرک شو چترال شو ایون سوابۍ شوه یا سوات شو شانل شو نو دغه لاکو صحافیان چې دی زدا سپلکن چې او وی یو څه د دې حدا پورې باندې او وی د حکومتي مراتونه د او وی چې کوم حقوق دي دا ونه به برخې پاتې دي نو دا کوشش ده ان شاء الله چې دا ټول زلو خلک چې په دغه خبرت کې مخاج کومې شپږ دې زیلې دي چې دغه ټول صحافیان په یو پلیټ فارم راغونډو او یو غیر متنازعه چې هغه چا ته کوم چیلنج نه چې هغه کوم ایګز مخالفت نه فقط د صحافیانو د غږ متطور لپاره او د هغوی حقوق ترلاسه کولو لپاره داسې یو تنظیم را جوړ شو چې هغه د سوبې په کچه باندې او بیا دغه تنظیم مونږ هم د هیواد په کچه هم د نړۍ په کچه نور تنظیمونو سره وکړو. مطلب دا چې دا جرنلستانو مونږ تاسو باندې بیا یو بد حال را روان دی